أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين صدق الله مولانا العظيم. تیرو آیتونو کې هم الله رب العزت د یو طالوت بادشاہ او د جالوت بادشاہ قصه چې کوم ذکر کړی و او دلته په دې آیت مبارکه کې الله رب العزت د مسلمانانو د بادشاہ طالوت بادشاہ ذکر چې کوم دی کړی دی او د هغه د لخر ذکر الله رب العزت کړی دی. دا طالوت بادشاہ چې کم کسان د ځان سره د جنگ د فاره تیار کړیو هغوی ته چې کوم دی چې کله هغوی د جنگ د فاره بوتللو په بیابان کې روان دوی تږي شو او بیا دوی سوال وکړ د الله نه چې الله مونږ ته د اوبو یو وله چې کوم دی هغه جاري کړي او الله رب العزت چې کوم دی هغه وله دوی ته جاري کړله چې هغه 314 کسانو چې هغوی یوه لفه ترېنه واغسته نو په هغې باندې چې کوم دی ماړه شول او هغه کسان چې نافرماني وکړه نو هغوی وله باندې پرېوتل نو د تندی نورم زیاته شوله او شونډې چې کوم دی هغه تورې شولې او دوی چې کوم دی د هغې جنگ نه خپل ځان پاتې کو. یعنې د طالوت بادشاہ چې کوم کسان بوتلیو 80,000 کسان په هغې کسانو کې 314 داسې کسانو چې هغوی صرف په لفه باندې اوبه وڅښل نو الله د هغوی هغه تنده چې کوم دی ختمه کړله او باقي چې کوم هغوی په هغې کې داسې ډېر وو چې هغوی په هغه وله باندې په هغه نهر باندې خپلې خولې کېښودې او نور زیات شو د هغوی هغه تګوالی چې کوم دی او د هغوی هغه تنده نورم زیاته شوله ځکه چې د هغه خپل بادشاه او د امیر حکم چې کوم دی د هغې نافرماني وکړله. ځکه الله رب العزت دې آیت مبارک کې فرمایي فلما فصل طالوت بالجنود پس هر کله چې راووتل طالوت سره د لښکرو قال نو ویل دی ان الله چې بېشکه الله تعالی مبتلیکم آزمایښت کوونکی دی ستاسو بنهر په یوې ولې سره فمن شرب منه پس هر څوک چې اوبه وڅښي له دې ولې نه فلیس مني پس نه دی له تابعدارانو زموږ نه ومن لم یطعمه او هر څوک چې ونه څښي دا اوبه فانه مني پس بېشکه چې دی له تابعدارانو زموږ نه الا مگر معنی غطرف غرفة بیده مگر هغه څوک چې اخلي یوه لپه په لاس خپل سره فشربوا منه پس وڅښلې دا اوبه دوی الا قلیلا منهم له هغې نه لږو کسانو فلما جاوزه پس هر کله چې تیر شولو دوی هو والذین هغه ولینا والذین او هغه کسان آمنو چې ایمان یې راوړی معه لدوی سره قالوا نوویل دوی لا طاقت لنا اليوم بجالوتا وویل دوی چې نشته طاقت نن ورځ مونږ لره لجالوت او لښکر د ده سره لجنودي لښکر د ده سره قال الذین وویل هغه کسانو یظنون چې یقین و په دې انهم ملاقو الله چې بېشکه دوی راتلونکي دي یعنې ملاقات کوونکي دي د الله سره کم من فئة لډېرو کرته فئة ډلو لګونه قلیلة د لګونه غلبت فئة کثیرة بإذن الله چې غلبه کړې وه په ډلو ډېرو باندې په حکم د الله سره والله تعالی چې دی مع الصابرین دی د صبر کوونکو سره دی. ولما برزوا یعنی او هر کله چې راووته دوی لجالوت و جنودي د جنگ دپاره جالوت او لښکر د ده قالوا نو وویل دوی ربنا افرغ علینا ای زمونږ ربه توی کړه په مونږ باندې صبرا وثبت اقدامنا صبر او محکم کړه قدمونه زمونږه یعنی ثابت قدمونه یعنی مونږ د قدمونو ثابت والی راکړي وانصرنا او مدد وکړي زمونږه
علی القوم الكافرین پدی قوم د کافرانو باندې فهزموهم باذن الله پس ماتی ورکړه کافرانو ته په حکم د الله سره وقتل داوود جالوت او مړکړو داوود جالوت کافرو وآتاه الله الملك او ورکړو الله تعالی دلر بادشاہی والحکمت او پیغمبری وعلمه او خود الدتا مما یشاء لا غسدنا چی ارادی وکا ولولا دفع الله الناس او کچری نوی من کول د الله تعالی د دې خلقو بعضهم بعض د دوینا ببعض په بعض نور باندې لفسدت الارض نخامخا خراب شیو بود ازمکا فظلم سرا ولكن الله والله تعالی چې ذو فضل على العالمين خاوند لوی مهرباني د په خلقو باندې تلك آیات الله دا چې تیر شول نه د قدرت د آیتونو د الله دی نتلوها چې وللو پتا باندې علیکا پتا باندې بالحق په حق سره وانک او بشکات خامقال من المرسلین د لګل شو یعنی د پیغمبرانو نه دلته علماء لیکي روایت ته چې پلار د داوود ایشانو میو او د و زامنو چې کشر پاوی کې داوود علیه السلام چې د غړي بیچ کم دي سرولې او دارنګي ایشا لشپغو ورونو مشرانو زامنو سره په لخر د طالوت کې هم د شمرائیل علیه السلام ته وایو شو چې مرګ د جالوت چې بادشاہ د کافرانو وو ډیر پهلوانو دا با د داوود په لاس باندې مقرر دی نو دې پلار راوستو او په دغه لار کې دریو کانو ورته هم چې کوم دی درې کانو ورته په دغه لار کې आवाज وکړو او ورته وی چې ته ځان سره واخلا مونږ بستا په کار باندې راشو او دارنګي هغه کانی را واغستل او ویل هر چا چې طالوت بادشاہ ویل چې هر چا جالوت بادشاہ قتل کو نو زبا هغه خپل لور ورکوما او نیمه بادشاہي بوله ورکوما بیا داوود علیه السلام چې کوم دی هغه طالوت بادشاہ هغه جالوت بادشاہ چې کوم دی هغه د کافرانو بادشاہ هغه مړ کو او بیا داوود علیه السلام ته چې کوم دی نیمه بادشاہي میلاو شو او د طالوت بادشاہ لورو مرته میلاو شو یعنی دا د هغه ذکر وو چې الله رب العزت هغه له بادشاہي ورکړه او بادشاہي د پیغمبري په صورت کې یعنی بادشاہي د پیغمبري په صورت کې مرته میلاو شو او بیبي مرته میلاو شو تلک الرسل دا پیغمبران چې یاشول فضلنا ورکړي دي موږ بعضهم بعض د دوی علا بعض فبعض نور باندې منهم بعض لدوینا من هغه څوک دي کلم الله چې خبري ور سره کړی دی الله تعالی ورفع بعضهم او اوچت کړی دي بعضي د دوی درجات په مرتبو کې واتینا او ورکړی وی مونږه عیسی ابن مریم ته البینات کار معجزه وایدناه او مدد کړو مونږه د بروح القدس په جبرائیل علیه السلام باندې ولو شاء الله او کاراده شوی د الله تعالی مقتتل الذين نو قتل بنو کړه هغه کسانو من بعد پس لدوینا من بعد ما جاءتهم البينات پس لاغینا چراغ له دویتا نخخ کارا ولكن اختلفوا ولكن دوی جګړه وکړي پس بعد لدوینا فمنهم هغو من آمنا چې ایمان راوړو ومنهم او بعد لدوینا هغو من کفر چې کافران شو کفر اختیار کو ولو شاء الله مقتتلوا او که اراده شوی د الله تعالی نو دوی به قتل نه وکړي ولكن الله لیکن الله تعالی چې دی يفعل هغه کار چې دی ما یرید چې اراده وکړي دا هغه کار ته چې اراده وکړي هغه وشي یعنی دلته علما او مفسرین لیکلي دي چې هغه موسی علیه السلام دی چې الله سره په کوی تور باندې خبرې کړې دي ورفع بعضهم او پورته کړی شي د دینه بعضی مرتبه چې کوم دی د پیغمبرانو کې چې هغه محمد صلی الله علیه وسلم دی چې الله رب العزت په تمام پیغمبرانو کې د ټولو نه اوچتا بادشاہي او د ټولو نه اوچت پیغمبرواله او د ټولو نه اوچت مقام چې کوم دی الله رب العزت موږ پیغمبر لور کړی دی
چا الله رب العزت خاتم النبیین او تاجدار انبیاء امام الانبیاء او دارنګي د تمام پیغمبرانو سردار چې کوم دی الله رب العزت غوره او بهتره ګرځولې دي. نو ځکه الله فرمایي چې بعض په دې پیغمبرانو کې داسې وو چې دا هغوی مرتبه الله رب العزت چې کوم دی هغه اوچتې کړې وي. نو د دې علماء مفسرین فرمایي چې د دې نه مراد زموږ استاسو خو پیغمبر چې الله په خاتم النبیین سره دی دنیا ته را لېږلی او آخري پیغمبر الله دی دنیا ته را لېږلی او الله رب العزت چې چاته وغواړي الله ښکاره نښې چې کوم دی هغوی ته ورکړلې. لیکن چې څوک د الله په ښکاره نښو کې چې کوم دی اختلاف کوي جګړې کوي او دوی چې کوم دی بعضې خلک داسې په دې کې چې هغه ایمان راوړي او بعضې خلک چې کوم دی هغه کافر کېږي. نو الله رب العزت که چېرې نه وی غوښتی نو دوی طالوت بادشاه او د ده لښکر به چې کوم دی او دغه ایمان والا به جالوت بادشاه د کافرانو سردار او د هغوی لښکر چې کوم دی نو قتل کړی. لیکن چې الله وغوښتله نو د مسلمانانو ایمان والو چې کوم دی دغه جالوت بادشاه چې کوم دی هغه قتل کو او د هغه سلطنت چې کوم دی هغوی حاصل کو. الله رب العزت موږ ټول له عمل کو توفیق راکړي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم إنك سميع قريب مجيب الدعوات. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين آمين برحمتك.